د کونړ سیند د مهارولو ولسي کمپاین ستانکزی وایي د اوبو مهارولو ته ژمن یو. سلام درنو لیدونکو، ستړي مه شئ. په ټولنیزو شبکو کې ځینو فعالانو چې د طالبانو پلویان هم پکې دي د کونړ سیند د اوبو مهارولو په خاطر کمپاین پیل کړی. دا کمپاین وروسته له هغه پیلېږي چې د پاکستان سرپرست حکومت له دې هیواده د بې اسنادو افغان کډوالو د ایستلو لړۍ پیل کړې ده. دا فعالان وایي د دې پرېکړې په جواب کې دي د کونړ سیند اوبه چې پاکستان ته روانې دي راوګرځول شي. د دې آنلاین کمپاین یو ګډونوال عطاالله خوږیاڼي ازادۍ راډیو ته وویل خلک غواړي چې اوبه مهار شي او په دې خاطر مرستې ته هم تیار دي. خوږیاڼي زیاتوي ولسونه لیواله دي چې له هرې لارې کېږي د دې بند په اړه اقدام دې وشي. ډېرو ویلي دي چې مالی مرسته کوي او ځینو ژمنه کړې چې په وړیا ډول به کار پکې وکړي. نو یوه اراده په کار ده او حکومت باید مسؤلیت واخلي او اقدام وکړي. د اسلامي امارت په حکومت کې د کابل امنیه قومندانۍ مخکینی ویان د ټولنیزو شبکو فعال او د دغه کمپاین یو بل ګډونوال محمد مبین خان چې په جنرال مبین مشهور دی، هغه وایي د افغانانو لپاره پر پاکستان د فشار زیاتولو یوازینۍ وسیله د کونړ سیند اوبه دي چې باید ترې راوګرځول شي. نوموړی ژمنه کوي چې د دې اوبو د مهارولو په خاطر به هر ډول مرستې ته تیار دی. هغه ازادۍ راډیو ته وویل کو د سر په قیمت مې هم شي د کونړ په سیند درېږم، کو چېرته اړتیا شي په کور کې مې د مور خور او میرمنې طلا شته دی چې د دې بند لپاره یې خرڅه کړم، کو نور مې هېڅ وس ونه رسیږي او دې ته اړتیا هم نه پیدا کېږي، خو که اړتیا وي د کور سره زر مو چې 2 یا 3 لکه افغانۍ کېږي هغه به هم ورته خرڅ کړم او لاړ به شم، په بند کې به هم یوه تیږه کېږدم. نوموړی د طالبانو په حکومت هم غږ کوي چې د کونړ په سیند د بند جوړولو په خاطر اقدام وکړي. خو دا چې آیا د طالبانو حکومت پلان لري چې د کونړ پر سیند بند جوړ او اوبه یې مهار کړي؟ د طالبانو حکومت د اوبو او برېښنا وزارت ویان قاري مطیع الله عبید د دې راپور تر خپرېدو پورې د ازادۍ راډیو پوښتنې ځواب نه کړي. خو د اسلامي امارت حکومت د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال شیر محمد عباس ستانکزي نن د افغانستان راتلونکي اقتصادي پراختیا په کانفرانس کې وویل دوی ژمن دي چې د افغانستان اوبه به مهاروي. نوموړی وایي زموږ اوبه دومره وخت سمې نه دي مدیریت شوي، ګاونډیانو هیوادونو ته به بهېدلي، خو زموږ ګاونډیان به بیا هم خوشحاله نه دي او یوه مننه هم نه کوي. اوس د افغانستان اسلامي امارت ژمن دی چې خپلې اوبه مهار کړي. ستانکزي زیاته کړه له هغه وخت چې د افغانستان اوبه اضافه شي ګاونډیانو ته به یې هم ورکړي. د افغانستان د اوبو مهارولو غوښتنه او ژمنه داسې مهال یو ځل بیا کېږي چې په وروستیو کې په افغانستان کې د اسلامي امارت حکومت او ګاونډیانو هیوادونو ترمنځ د بې اسناده کډوالو د ایستلو اوبو او ځینو نورو سیاسي مسایلو له امله اړیکې خرابې شوي. په دې لړ کې پاکستان له خپلې خاورې د څه باندې 1.5 میلیون افغان کډوالو د جبري ایستلو پرېکړه کړې چې د طالبانو حکومت او نورو نړیوالو بنسټونو له غوښتنو سره هم د پاکستان حکومت دا لړۍ تر اوسه نه ده درولې او د پاکستاني چارواکو په وینا هره ورځ تر 10,000 افغان کډوال خپلې خاورې ته وړي.